زما زړه دې زما ځان دې سبي قبره شان انسان دې چې پسند کې لکینم دا پزړه مې لوی ارمان دې کده دور ملا ګوري مولانا فضل الرحمان دې گنیس نشتا والا پس خبری کوی دا زنی خلق پا ملا پس خبری کوی تا مسلمانی حلالی پا ملا پا سزا آحرامی دا مور نکا پس خبری کوی دا وارس دا پیغمبر دا مسلی دا گورا مسلمان نشو چی بیا پس خبری کوی دا زا خون با دا ملا پا سر ولاری مطل نور دنیا دا پا دنیا پس خبری کوی دیر ملا